السلام علیکم ګرانو کتونکو زمون چینل د مخ کی ویډیو د پاره ضرور سبسکرایب کې لایک کې شیر کې شونډې میتا پس اوچیږي خلق توایم ثواب روزل رما اسلام علیکم زیم ستاس والیا خان زب کافی ټیمپس دبئی ته روانم ستاس لپاره زمونگ با دبئی کی شوگانی دی زمونگ شوگانی مراد خان ارینج کردی دی دا فاطمہ گل دا سیڈنا زمونگ اختر پا پیلنی روز شو دا پا البستان فجیرہ کی زمونگ دوے مشو دا پا شارجہ رولہ کی زمونگ درے مشو دا پا زور لوکیشن پا البستان فجیرہ کی زمونگ دا شو نم دی مونگ پا دی نیو چی تاوان دی پکی اور تا وردانگو کچا اویل چی جانان دی پکی پا دی کی مونگ سر دیر خخ آرٹسٹان دی دیر خخ سنگران دی پا دی کی مونگ سر کافی خخ ایکٹران ہم دی تا سٹور با ضرور رازی مونگ بستا سے انتظار کرو اسلام علیکم